نقاشي يخاف من مزار. Sorry? You should never do. I better slammed into you. Listen, how did you drive twice, properly then? Twice. You nearly had me twice. So why are you behind me? Change the line. Confusing mirrors. I'm a little car. Yeah, you're behind me, you watch me. Alright. Alright. Nottingham city center there, some quiet there, and yeah. That whole city center there, yeah. شیخا ډیر غصه وی سړی تا یار مړه د خر بچی دی انا هم ټوایز خو ما وای نږدې دي دوه درې ځل والی نو ما ویل ته زما شاته یې زما شاته ګوره نو مونږ سره خو غټه لارای ده مونږ خو مونږ ته خو سود نه ښکاري دغه دی پاکستان کې هغه ټریکټر دی ټریکټر ته ډریور ناست دی شما ته نه ګوري که څوک ورپسې یو کار څه شي که نه اوس مونږ ته شاد څه شی ښکاري کوم ځای ښکاري هر چېرته چې ګورې تیاره ده ټریکټر ته ناست دی حالات دي نو یار چې بس د ټول یو کیس بغیر د لندن نه هغه لندن هم کوایټ دی خو دا نور چې دی نور ډېر کوایټ دی نه هغه دومره نه دی خو دا دغه ډېر کوایټ دی دا نور ښارونه اوس دا نټینګم وګوره دا سیټي سنټر دی شپږ بجې دي څوک هم پکې نشته والله چې بس یریږي او شپږ بجې دي ښه والله شپږ بجې یاریږي بګي هیڅ سم پکې نشته دی لندن داجي دي وایي ناټینګم کې کار کوه دلته کارونه کم دي څوک پکې شته دی نه کارونه کم دي کارونه مور مړه ده کارونه بیا سمر کې که چېرته خوشي خوشي وي بایي اوس خو دا اومیکرون یې اورېدلي څوک د یرې نه هم نه راوځي اومیکرون دی وایي